چې 50 را پیسې نه وي او قرض یې واغسته او قرباني وکړه، نو الله پاک به مخې کاله د قرضم خلاص کړی او دومره مال به ورکړی چې د مستحق د قربانۍ وګرځي. خو یو خبره درته کوم، کله کله امتحان موشي. هم دې جماعت کې یو ځلې چېرته 100 کاله مخکې ما دا خبره کړې وه، چا به داسې کړي یو سړی د دې خوا کلو په قرض پیسې اغستې دي، او 2 میاشتې پس راغی ما ته وی چې مولوي صاحب تا دا مسله کړې وه، مال کړې خو مې وه. ویل بیا داسې مسلې مه کوه. مال ولې؟ ویل هغه دی په قرض مې اغستې وې، اوس پیسې نه راځي ورپسې، هغه دی سړی ما نه غواړي. نو داسې سړي دپاره په قرض نه دی اغسته پکار. ما په دې خبره پوهېږي چې د چا ایمان دومره کمزوری چې هغه کې دا خیال وکړي چې زه ورپسې مالداره کېږي، که په دې نیت چې ګډوری واغستو چې زه مخې کال له مالداره کېږي، نو دا د مالدار کېدو په نیت دی، د قربانۍ په نیت نه دی. دا قرباني بیا ډوکېږي نه. ما په خبرو پوهېږئ؟ ګډوری اغستل په دې نیت چې زه سنت ابراهیمی ادا کوم، نور سیزونه به بېطبع ورپسې راځي بیا، ځکه چې قانون دا دی چې د تمام اعمالو دارومدار چې دی هغه په نیت باندې دی، او نیت په عربي کې د زړه قصد او ارادې ته وایي. نو مدار د اعمالو په نیت ته څنګه دي چې نیت یې هغسې به در سره کېږي. نو زما عزیزانو عرض داو چې عام طور خلق قربانۍ ګډوری دی، ګډ شو پې کېږي که نه کېږي، اوج ګډ دی او داسې ګډ دی چې په لاره ګډ ګډ رواني، قرباني پې کېږي. سرمنې کې خارښتو لګېدو، لاندې غوښې ته چې نقصان نه وي رسېدلی، پاس په سرمنه د ګډ خارښ مارښتي په دې قرباني کېږي. ښکرونه یې نه پې کېږي، خسي وي پې کېږي، غوږې 3 حصې ثابتو 1 حصه غوڅ شوی قرباني پې کېږي. تاسو خیال راغی؟ دا ټول څیزونه داسې دي چې دا معنی د قربانۍ نه نه دي، قرباني پې کېږي. بنیادی شی درته بل ووایم، عام طور باندې غوا او میخه کې 9 کسان شریکېږي. 9 کسان. که په دې 9 کسانو کې د یو سړي پیسې حرامې وي، د یو سړي، نو قرباني د دې نورو شپږم نه ده شوې. 9 کسه په یو غوا کې شریک دي او د یو سړي پیسې پکې حرامې دي، نو قرباني د دې نورو شپږم نه شو. خیال به دا کوئ چې په غوا کې ځان سره حرام خور چاته وي چې د چا ګټه حرام، ګټې د چا حرامې دي او د چا حلالې دي، هغه ما نه تاسو ښه پوهېږئ او دا ټول خلق تاسو ښه پېژنئ. دې ته به سوچ کوئ او خیال کوئ چې ګټه د چا حرامئ چې هغه ځان سره پکې شریک. مثلا یو سړی دی د جوارۍ پړی اچولی، نو د جوارۍ ګټه 14 انې حرام. اوس خو جواری په پاکستان کې فیشن، تاسو وګورئ د لویو لویو پړونو د جوارو باقاعده شکرانی اوزی او نظرانی اوزی. نظرانه ماخام تقسیمیږي او د نن لاندې پړ چلیږي، پته یې ټول ته. دا کېدای شي چې په ملک به یو جرم کیږي، حکومت ته به پته نه، دا د چا عقل مني؟ جوارۍ پړونه به په علاقه کې چلیږي او حکومت ته به پته نه، د علاقې تانیدار ته به پته نه چې زما علاقه کې کوم ځای جواری چلی. چرس به خرڅیږي او د علاقې تانیدار ته به پته نه. اوس هیروین به خرڅیږي چې څوک څوک یې خرڅوي او د علاقې تانیدار ته به پته نه. دا عقل مني د چا؟ نن وګوره د پاکستان بچی تباش،
تباہ کیږي لګیا دي. دوی ته پته نه ده بلکې ټوله مشینري د حکومت ورسره ملوث ده. امریکې او لندن ته او عربو ته چې اوس چالو شوي دي په څه کې ځي؟ په خرونو رواني. دغه جازونو کې څوک وړي؟ ستا ټول نظام د جازونو ورسره ملوث نه دی. څوک یې وړي؟ د یو څو کسو مالداره کېدو دپاره د قوم بچی تباه، د قوم بیړی تباه، یو څو کسه به مالداره کېږي. او هغه خلق چې کوم د دې کاروباریان دي د هغې په حجرو او د هغې په بیټکونو کې وګوره، ستا ټول حکومت هلته ناست دی او کیکونه او پیسپیانې خوري. که نه ده داسې؟ ټول دا زمونږ ملک شو. چرته لوی مجرمي، لوی مجرم د ملک لوی دوست دی، ځکه چې د هغه په ځای کې تکی دی او گډان دی او خوراک دی او سکاک دی او کباب دی او وغیرہ وغیرہ. د ملک لوی دوست دی. که زه ووایم چې دا ولې، زه د ملک لوی دشمن یم. نن د قوم او د ملت دشمن څوک دی؟ راشئ چې په ګوته یې درته وښیم، پټې خبرې نه دي، وښیم درته. دا ټوکې دي؟ راشئ د دې په کورونو کې تمام سامان مړی کې ورته پړی اچوم او ځوړندوم چې دا درته چا راوړی، دا درته چا راوړی، دا درته چا راوړی، دا درته چا راوړی. د ښځې دې چې دا جنجڼي اچولي، دا درته چا راوړي. دا ښځه دې دونډوڼی چې دا جنجڼي اچولي، دا درته چا راوړي. یو یو څه ټوکو خبرې. نو ملک خران وران کو، نامې د کارغانو بدنامي دي. ملک څوک ورانۍ لګیا دي؟ تاسو وګورئ په دې ملک کې د اسلام چغې وګوره، اسلام اسلام اسلام. په دې 8 کاله کې د ضیاء الحق صاحب په دار حکومت کې په دې پاکستان کې د ډمتوب سنټرې وګوره. قدم بیارته وی سی آر دی او میوزک سنټر دی. قدم بیار میوزک سنټر څه معنا ده؟ میوزک څه ته وایي؟ چې قرآن پکې ویلی کېږي، حدیث پکې ویلی کېږي، بانګونه پکې وایي، ختمونه پکې کوي، هغې ته میوزک وایي. میوزک سنټر څه ته وایي؟ او د شپې داغه دکانونو نه وي سیارونه په کرایه څوک وړي؟ او دا بلو پرنټونه د شپې فحش، بربند، په هر کیفیت زنا، دا فلمونه د شپې څوک ګوري؟ 2 اربه روپۍ په پاکستان کې اوس په ټي وي سنټرونو کولاوېدو 2 اربه روپۍ نورې لګي. 2 اربه. دا چې سدي دا وایي کم دي، دا لوی رحمت ته اسلام خو برورو راضي کړ.